دوی وجه نه چې هر کله امت مسلمه دې ځوانانو ته دومره ضرورت لري، اهمیت لري، د دوی مستقبل او د دوی آینده ده. څه کول پکار دي دې ځوانانو ته؟ څه کول پکار دي؟ نو اول دا ده چې ای ځوانه، ته دا وپېژنه چې ته هغه امت کې الله جل جلاله پیدا کړی چې هغه غوره امت دی، غوره امت دی. چې دا دې وپېژن، ته نو ستا معنویات به نورم جګ شي. د دې نه بعد دویم کار ای ځوانه، تا ته دا کول پکار دي چې ته د ځان اصلاح وکړه، ځان صحیح استعمال کړه، تاکي الله قوتونه یخې دي، استعداد یې په تا کې یخې دی. که دا هر قسم ځوان دی، که هغه فاسق دی، فاجر دی، که نیک دی، ټول هر یو کې دا استعداد شته. دا بېله خبره ده چې یو ځان یو طرف ته بوزي، بل طرف ته بوزي. نو دویم دا شو چې د ځان اصلاح وکړه، دا صلاحیت په تا کې الله یخې دی. مخکې د دې نه چې ته تباه شي او سبا له بیا دا نه شي کولی. دریم دا ده، د دې نه بعد د نورو اصلاح ته هغه بډې راووه، د نور امت مسلمه. دا دې سړی نه وایي چې لکه زه به څه وکړم، خلک خراب شوي نه. ولو که یو کس ستا په وجه باندې جوړ شو، تا غټه فایده وکړه، غټ امت ته دې خیر ورسوه، د امت یو ستن یو بچی دې هغه را ژوندی کړو. همدغه رنګې څلورم ځوان دپاره دا کول پکار دي چې همیشه دپاره د الله جل جلاله سره تعلق وي، رابطه وي، او دا به د ځوان کمال وي. همدغه رنګې د ځوان دپاره دا هم کول پکار دي چې صبر وکړي د دنیا په مشقتونو باندې، په مصیبتونو باندې، همدغه رنګې په لذتونو باندې، خواهشاتو باندې، په دې باندې ته صبر وکړه، او چې الله جل جلاله په دې باندې تا ته بدلې درکړي. همدغه رنګې د ځوان دپاره دا هم کول پکار دي چې د کفارو د غیردونو د تقالیدونو او د هغې د مشابهتونو نه ځان وساتي. بلکې زموږ دپاره ښکلې اقتدا هغه سردار نبی صلی الله علیه وسلم، سید الاولین والآخرین، شته. هغې پسې ولې نه ځو؟ هغې نقش و قدم پسې لاړ شو چې هغې کې زموږ د دنیا او د آخرت خیر هم ده او عزت هم دی، او زموږ مخکېوالی دی په هغې کې. باید چې موږ د کفارو د عاداتو سره، تقالیدو سره، د هغې سره زموږ نفرت وي. ځوان به هغې چې د دې سره نفرت وي، او ځوان به هغې چې د الله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نقش و قدم پسې روان وي، لباس د هغې په برابر، اختان د هغې په برابر، خوراک مزل د هغې په برابر، ناسته پاسته دغې ته ځوان ویلی شي. او دغه ځوانان الله جل جلاله په قرآن کریم کې همیش دپاره ستایلي دي. الله جل جلاله دي اول زمونږ اصلاح، او بیا د ټولې امت مسلمه، او بیا خاص کر د دې امت ځوانان چې د امت سرمایه ده، د دې اصلاح وکړي، او د امت د مخکېوالی او تقدم سبب دې وګرځي. هذا وبالله تعالی التوفیق، والله اعلم.